ما یو ویډیو کلپ اوریدا یو انکر چې دی هغه یو سکول مخه ته ولاړ دی او د چټه وخت دی د هغه سکول نه چې دی یو شل الکانې سار کړل دی الکانو نه چې سو کورونو د زی هغه نه یو تپوس کوي دا الکان داسې عمرونو کې وو چې دا به د اتم او د نهم او د لسم طالبان به سټوډنټان وي دې ته تپوس کوي ختمې نبوت څه ته وایي پښتنو غا پښتنو نه یې تپوس ختم نبوت ستا تاسو پر رب باندې باور کوي نشلو کې یو قسم ولا جواب ورنه کړ الله علامه ابن نجیم رحمت الله علیه ارشاد فرمایي چې دا تعارف د تدا په جنګلا حاصله نه وي چې محبوب صلی الله علیه وسلم د الله آخرین نبی او رسول دی آقا نه پس قیامت سبا پورې چې دی بل نوی نبی او رسول نه راځي دا مسلمان نه دی او زموږ د مسلمانانو بچي دا د محبوب صلی الله علیه وسلم د دغه مقام نه خبر نه دی